کله چې در نمسوک ما پیو غواړي نو معافي ورته کوه. بعضي وخت کې سړی وایي ما د الله په نوم معاف کړه، د الله په خاطر مې معاف کړه. چې کله درته د معافۍ څوک ووایي او بیا د الله نوم والي چې د الله په خاطر مې معاف کړه، ده ته ډایرک معافي کړه. حدیث مبارک کې راځي چې هغه تا ته داسې ووایي چې ما معاف کړه، ما نه غلطي شوې ده، او ته یې نه معاف کوي. الله تبارک و تعالی وایي چې دا بنده کله ما نه معافي وغواړي نو زه به یې بیا نه معاف کړم.